السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. څومره زما ملګري دوستان او څومره علماء کرام او طلباء کرام حضرات دي، زه دوی چې کوم دی یو ډېر اهمې خبرې طرف ته متوجه کول غواړم. محترم مسلمانانو، په مختصر انداز کې به زه تاسو ته دا ویم چې دا ویډیو زما ډېر یو عجیبه او ډېر ناشنا ویډیو ده او ډېر په دې ویډیو کې زما سره چې کم دوکه شوې ده، کم فراډ شوی دی، کم ظلم، کم زیاتې شوی دی، هغه هم تاسو ته چې کم دی پته ولګېږي چې څومره چې کم دی نن په عجیبه جامو کې او په عجیبه انداز کې چې کم دی نن دوکې کېږي، بل مسلمان سره ظلم زیاتې کېږي. تاسو ته به چې کم دی د دې نه اندازه ولګېږي، خو مهرباني وکړئ دا ویډیو د آخره پورې وګورئ. خاص کر دا ویډیو علماء کرام او طلباء کرام او د ضلع ملاکنډ درګۍ د سخاکوټ شیرګل د دې حدودو علماء کرام طلباء کرام خامخا دا وګورئ. محترم، زه تاسو ته مختصر داسې ویم، حافظ رحمت زاده رحماني صاحب چې کوم د انت خوان دی او د سخاکوټو د پړنګي اوسېدونکی دی، تاسو به یې ښه پېژنئ. د ماته ماسوتن چې کوم دی په دې مخکې ورځو کې راته رینګ وکړو چې تاسو ته چې کوم دی یو خوشخبري در کوم. ما ویل چې وایه. نو دا چې کوم دی ماته ویل چې مال یو حاجي صاحب روپۍ راکړي دي، یو نیمې روپۍ د عمرې راکړي دي او نیمې روپۍ چې کوم دی هغه وایي چې یو مفتي دی، یو قاري دی، یو عالم دی، یو پوه کس دی، یو تقوادار دی، هغه ځان سره ملګری کا بویزه نیم به هغه خپلې ولګوي. نو دغه رحمت زاده ماته دا وویله چې ما خو سوچ او فکر وکړو چې په دې علاقه باندې څوک به داسې وي چې زه چې کوم دی هغه ځان سره بوځم. نو ماته الله پاک په دې ټوله علاقه باندې دوه کسان الله پاک ماته اول نمبر ذهن ته واچوله او په دې دوه کې راته بیا اول نمبر الله پاک ته مخې ته راوستی. نو اوس تا خو خدای ماته وایي چې تا څرنګې تیار یې که نه. نو مال چې ورینه دا خو ډېر د خوشحالۍ خبر ده، زه به خامخا تیار یم چې داسې زه هم په قسمت کې نو زه به خامخا ځم. درس چې کوم دی داسې وکړه او بهرحال ده چې کوم دی زه دوکه کړم. ماته وایي چې یار دغه شان روپۍ به ته راوړې دې ځای ته و، دغه رنګې چې کوم دی شناختي کارت دی د هغې به ته فوټوسټیټ راوړې. مال ډېره ښه ده. زه اوس چې کوم دی بیا درګۍ بازار سره اخوا میلې نه اخوا طرف ته اوس زه میلاو شوم او ما چې کوم دی د لا روپۍ ورکړي د 60,000 روپیو پورې مې روپۍ ورکړي او شناختي کارت د هغې فوټوسټیټ یې رانه غوښتو. بیا یې ماته ویل چې کوم دی زه دغه رنګې چې کوم دی انشاءالله ځم به، ته به یې زه به یم او په پلانکي تاریخ باندې به موږ وځو، کرونا ټیسټ له به ځو او د هغې نه پس به چې کوم دی انشاءالله بیا د خیره چې کوم دی یو څو ورځې پس به موته ځو. نو ما خو له په دغې لیول باندې روپۍ ورکړلې. ما خو چې یو قاري صاحب دی، یو حافظ دی، نعت خوان دی، بهرحال زما په یو ښه اعتماد و، ځکه د مخکې نه ناسته پاسته تعلق ډېر و. خو هغه زما سره چې کوم ګوتې وکړي، کم دروغ یې وکړو، کم فراډونه یې وکړه، زما سره وپاټونه یې وکړه، نو زما خو یقینا ذهن نه اخلي چې زما سره داسې څنګه وشو. خو بهرحال د دې دا ویډیو تاسو ګورئ، د دې زما سره ډېر مختلف کلیپونه دي. یو کلیپ به زه تاسو چې کوم دی درښیم او د دې حقیقت به تاسو ته ښکاره کوم. تاسو دغه کلیپونه چې کوم دی په خپله واورئ. مفتي صاحب السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وختي ډاکټرانو، نو ما تاسو ته په دې وجه خبرې ډېرې اوږدونې نه شوې، خو دا خبرې یاد وساتئ دوه. یو خو زما شوګه وشوه الحمدلله، ښه په کامیابۍ هغه شی چې کوم دی نو د هغې کلیرنس ټسټ به سبا زه روانم او درځم به. ایجنسۍ والا ته یې پار وړ کړو. تاسو ته زه یوه خبره کوم او هغه دا ده چې که ستاسو څوک ملګری په سعودي عرب کې، نو د هغوی نه ته څو داسې خفیه تور یو تپوس وکئ. ما ته یې خو پته ده، خو لکه چې تاسو پرې مطمئن راشئ، هسې نه چې زما په دې خبره ستاسو په زړه کې څه شک پرې نه وځي. زموږ ملګرتیا ده او ښه تعلق هم دی. اوس تاسو دا تپوس وکئ چې آیا د پرون نه رښتیا د سعودي عرب فلایټونه دا د 31
دسمبر پورې منسوخ دي که نه دي هغوی به درته یا او یا نه وکړي ایجنسۍ والا ته ډاکټر صاحب راپورټ ولېږو چې د 25 دسمبر نه حافظ صاحب چې کوم دی نو ښه مکمل صحت یاب دی او دی هر څه کولی شي صرف 72 ګنټې آرام به کوي دلته زموږ سره بیا درته اجازت دی ټیک شو جي نو که فرض کو لاکډاون سعودي عرب ختم کو نو متوقع ده چې زمونږ روانګي په 1 جنوري وشي او که لاکډاون ختم نشو نو دا څنګه چې زمونږ سلیکل حاجي صاحب او مفتي صاحب دلې کړي دي نو د هغې په مطابقت به مونږ خپله شکرانه د هغوی نه په 15 تاریخ د جنوري د میاشتې را اخلو نو تاسو دا یوه خبره زما د ځان څه په راز کې وساتئ او د یو ملګري نه تپوس وکئ یاره چې دا نور ورته اړو څه وایم خو دا پروازونه د پرون نه رښتیا منسوخ شوي د پرون سهار نه که نه چې هغوی درته څه وایي ټیک شو ما خو واورېده باقاعده هغه ایجنسۍ والا ما د راپورټ راولېږو دا دی په دغه باندې په خیبر نیوز کې چلیده دي پرون او نور بس زه ښیم او زه اوس مجموعي طور ګزاره کوم چې ښه په دې ګرځېدو کې راباندې لږ څه دغه راځي لږ تکلیف دا دی چې خامخا نن چېړلی شوی یم ډېر دا رګونه یې راته چېړه دي د زړه ډاکټر صاحب ډېر انتهایي ښه سړی دی دلته مې ورته دعا هم وکړه او الله دې عزت وکړي زموږ سره ډېر ښه وکړه ما دې د خپل طرف نه یو 5000 روپۍ هم راکړې ما ته چې کله تاسو دواړه ملګري روانېږئ نو په لار پې ښه ښکلی چې کوم دی نو هغه خرچه وکئ په پېښور کې او ما ته دعا وکئ ټیک شو ډېر اخلاقي سړی دی ځکه چې زموږ د خال اوسېدونکی دی نو د روژې سړی خو تا ته پته ده په ملګري او په کلیوال سر ورکئ او بیا د علماو طلباو حافظانو خو چې څوک څه قدر کوي د علم او د قرآن په وجه او بس تا ته مې دا خبرې وختي ځکه نه کولی چې بیخي په سر مې ولاړو او ایجنسۍ ته هم 9 بجې راپورټ لېږلی او همدغه خبره مفتي صاحب او حاجي صاحب دواړو راولېږله چې بس بایي څنګه فلایټونه کولاو شو نو په 24 ګنټو کې ستاسو روانګي متوقع ده ښه دا 25 تاریخ نه اخوا دوا کوه چې کلم لکه 31 دوی ورکړی خو د 25 نه د ډاکټري اصولو مطابق زه تللی شم